دا خو شپېته پرسنټه لوبي ده سره واحده پارټي ده چې دې کې د هر رنګ پارټي شته د هر رنګ لوټه دې کې موجوده ده هر رنګ لوټه دې کې اوس هم موجوده ده دا خو تاله راغلي لوټې دي چې راغلي دله لوټې دي تاسو د چترای د لاندې سیاست کوو اوس دنه چترای اوچته شوې ده پته به اوس لګي چې چا در باندې چترای نیستلی ده د هغې د لاندې سیاست څنګه دی او د خدای تعالی د دې شین اسمان د لاندې سیاست څنګه دی بیا به ورته پته لګي موږ خو د یوې یوې جلسې د شپېته شپېته لاشونه پورته کړي دي شکر الحمد لله شکر الحمد لله په هوش کې ورته تا نه خلاصو تا نه خو کورسای لاړه او ته کومې کورسای پسې خفه دی ستا وه